ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مکہ مکرمه پرې خو دا او روان دی هجرت کی حبشو طرف ته روان دی زید الله د دین د پاره چې دا الله دین بیان کې د الله عبادت کی صحیح البخاری کی روایت ده دا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی عائشہ بی وی چې مونږ باندې داسې ورځ نه ده تیره شوې دا د خوش قسمت خلکو کار دی ښه او د هغې خبره ده عائشہ بی وی چې په مونږ باندې داسې ورځ نه ده تیره شوې چې نبی علیه السلام زمونږ کره سار او ماښام نه دی راغلی نبی علیه السلام په مونږ باندې دومره مینو په ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ باندې دومره مینو چې زمونږ کره هم سار راتو په ماښام راتو دومره مینه و د چا سره د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره لیکن کله چې امتحانات زیات شو تکالیف مومنانو ته زیات شو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ د کلی نه روان شو حبشو طرف ته او چې حبشو ته ځینو چې کله برق العماد نومي علاقه د هغې ته ورسېدو نو لار کې ورسره یو کس میلاو شو ابن دغینه ورسره میلاو شو او دا ابن دغینه چې دی نو دا د القاره علاقې مشر دی القاره دا یو علاقه و د هغې خلکو هغې ته چې ورغی نو د القاره دا مشر چې و دی ورسره میلاو شو دا ابن دغینه د ابن دغینه نوم بل دی د هغه نوم دی حارث ابن زید او دا دغینه چې دی د مور نوم دی لیکن مشهور د مور په نوم باندې دی د مور نوم مشهور نو په هغې باندې زوی مشهور شو نو دا ابن دغینه ورسره میلاو شو د حارث ابن زید د حارث ابن زید دا اوچت سړی و دا د القاره بادشاه او دا قاره نومې یو قوم د هغې سردار ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وایي ابو بکر صدیقه چرته روانې چرته ځې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وایي اخرجني قومي فاريد ان اسيح في الارض واعبد ربي ابو بکر صدیق ته فرمایي اخرجني قومي زما دې قوم زه روباسلی امام زید ملکنا د کلي نه روباسل امام فاريد ان اسيح في الارض واعبد ربي د دې دپاره وزمام دا کلی پرېږدمه د کلي نه هجرت کومم زما اراده ده چې په دې ځمکه کې ګرځمه په دې ځمکه کې مزل کومم او د خپل رب عبادت کومم ځکه زه د خپل کلي نه خپل قوم راوباسلی امام دا مې زړه دی چې په ځمکه کې ګرځمم او چې کوم ځای ماته رکاوټ نه وي کوم ځای ماته ستونزه نه وي تکلیف نه وي چې هلته د الله عبادت کومم دا مسله یادو ساته ګورئ ښه که چېرته یو ځای کې تا څوک د عبادت نه منع کړي او عبادت ته دې نه پرېږدي نو هغه ځای پرېږده خو د الله عبادت مه پرېږده ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وګوره چې ملک یې پرېښی دی او کور کلی پرېښی دی لیکن د الله عبادت څه نه کوي هغه نه پرېږدي لکه خطبه کې مونږ آیات کریمه تلاوت قرآن کریم کې الله وایي دا فاجران فاسقان او دا کافر چې د قیامت په ورځ باندې راپورته شي ملائک پورته وایي فیما کنتا
تاسو څه کې وایي چې عبادت هم د الله نه دی کړی د فاسقانو فاجرانو ته به ووایي کافرانو ته به ووایي د الله عبادت هم ولې نه دی کړی دوی به ورته څه وایي قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها دا فاسقان فاجران بوتوين كنا مستضعفين في الأرض مونږ د الله پزماکه کې کمزوري کړی شو مونږ خو کمزوري د دې وجنه مونږ د الله عبادت نه کړم ملائک بوتوي ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها تاسو ولې د الله عبادت نه کوو د الله ځمکه خو فراخه وه د الله ځمکه خو غټه وه تاسو هجرت د یو ځای نه بل ځای ته ولې نه کوو تاسو ولې هلته نه تلئ نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د دې وجې نه څه کوي هغه ورته وایي د دې وجې نه زه ملک پرېږدم او ملک پرېښودلی شمه کله پرېښودی شمه لیکن د الله عبادت نشم پرېښودی زړه مې دا دی چې په دې ځمکه کې به ګرځم او بل ځای کې به د خپل رب عبادت کوم لیکن د الله عبادت نه پرېږدم ابن دغینه ورته څه وایي حارث ابن زید ورته څه وایي هغه ورته وایي فإن مثلك يا أبا بكر لا يخرج ولا يخرج ابن دغینه وتوي فإن مثلك يا أبا بكر لا يخرج ولا يخرج اے ابا بکر اے ابو بکر صدیق ستا پشان قیمتی انسان خلق د کلی نه وباسي ستا پشان قیمتی سړی د کلی نه وځي او نه هغه د کلی نه خلق وباسي ته ډېر قیمتي سړی ته ډېر قیمتي سړی ته د کلی نه نه ځې نه بتا خلق د کلی نه وباسي ابن دغینه ورته وایي حارث ابن زید ورته وایي او څه وایي ورته وستا په شان خلق چېرته میلاویږي ابن دغینه ورته وایي انک تکسب المعدوم وتصل الرحم وتحمل الكلا وتقري الضيف وتعين على نوائب الحق ابن دغینه ورته وایي پتا کې خدای الله ډېر ښکلي صفات هغه موجود دي الله د پکې ښکلي صفات کې ښودلي دي یقینا ته خدای د غریبانو سره څه کوي د هغې سره احسان کوي ته خو د خلکو سره خپل ولي پالې ته د خلکو بوج په خپل ځان باندې راچې ته خو دومره قیمتي سړی چې ته خو میلمه له ډوډۍ ورکوې میلمه دوست سړی ته خو د خلکو حوادث هغه په ځان باندې راچې د خلکو ملګرتوب کوې ته ولې د کلي نه وځې او پکار خدا ده چې دا صفات په هر مسلمان کی چې صله رحمی پالي او غریبانانو لا ډوډۍ ورکوي د غریبانانو سره امداد کوي او د هغوی غریبانانو باندې چې کوم حوادث راځي چې هغې کې ورسره ملګرتیا کوي دا د هر مسلمان شان دی چې ځان ته وایي چې زه مسلمان یم نو دی به د غریب سره احسان کوي چې دی وایي چې زه مسلمان یم نو دی به خپل ولي پالي چې دی وایي چې زه مسلمان یم په ځان باندې به بوج غورځوي او بل مسلمان به ترې بچ کړي په ځان باندې به هغه بوج راغلی که دی وایي چې زه مسلمان یم میلمه له به ډوډۍ ورکوي که دی وایي چې زه مسلمان یم نو د حق ملګرتوب به کوي چې دا صفات هر مسلمان په ځان کې پیدا کړي ښه اوس په بیا وایي چې څوک صله رحمي نه پالي یا غریب له ډوډۍ نه ورکوي نو به چې هغه مسلمان نه دی بیا به ته د خلک ځای راوایي مخکې وروسته به بیا کټ شي نو چې څوک ګوره صله رحمي نه پالي څوک میلمه له ډوډۍ نه ورکوي غریب له ډوډۍ نه ورکوي میلمستوب نه کوي د چا او د حق پرستو ملګرتیا نه کوي دا د مسلمان شان نه دی ښه دا د مسلمان شان نه دی ګوره ښه نن سبا عقیده او عمل خود هر چا برابر دی عقیده د هر چا برابر ده د ډېرو برابر ده عمل د ډېرو خلکو برابر دی لیکن دا کار پکې نشته چې غریب له به ډوډۍ ورکوي غریب له به رزق ورکوي میلمستوب به کوي صله رحمي به پالي
او خوش اخلاق وي نور اعمال به برابري ناغروره چې زمونږ هغه دلته چې میلمه له ډوډۍ راوړي نو الټه دې هغه قربه ارزو کړي قربه دې نه څه وکړي زر دې نه کوټې راسیټ ټکي پټ کړي ځان نو هغه میلمه چې دغسې پاتې کړي میلمه دوستي وکړه میلمه وپاله د میلمه نه په خپله مه خوره میلمه له چې چا سره راوړي دي دا میلمه ته ورخوا کړه او د میلمه نه بیا زر مه بس کوه د میلمه نه زر مه بس کوه چې میلمه وایي چې ګوره ما ډېره وخوړه د عاجز د قربه خو بیا موړ دی که ته چېرته موړومې نو د میلمه سره لاس وتپوه د میلمه سره لاس اخوا کړه لاس مه راغونډوه لاس څه مه کوه مه راغونډوه خو هسې نه چې داسې کار ورسره وکړې چې میلمه یو نوړی اخلي ته د میلمه د یو نوړی سره درې نوړی اخلې او چې څو میلمه خبرېږي تا دې شی سنبال کړی دی داسې مه کوه یا چا میلمه له ډوډۍ راوړې ده او هغه د میلمه سره لږ رادې خوا شو تا دې نه پوټې سیټه کړی دی دا چل مه کوه دا د میلمه شان نه دی پیغمبرانو ته وګوره چې کله میلمه له ډوډۍ راوباسي او ډوډۍ کمه ده نو خپل کور واله ته ووایي چې مونږ ډوډۍ ته کینو تاسو رڼا بنده کړئ شمع بنده کړئ ډیوه بنده کړئ لاټین بند کړئ چې زه لاس ته پوما چې میلمه په دې پوه شي چې کوربه خو لګیا دی خوراک کوي لیکن کوربه به هسې لاس ته پوي چې ډېره دې راوباسلې ده ډوډۍ نو بیا ورسره تم ډېره وخوره او چې نشته بیا ورسره ګزاره کوه نو ګوره دا د مسلمان شان نه دی چې میلمه نه پالي ښه او هغه صله رحمي نه پالي هغه عزیزولي نه پالي هغه د مسلمان بوج په خپل اوږه باندې نه راچوي نو دا بهرحال خبره کوو د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته ابن دغینه وایي باړومبې خبره وکړه چې ابن دغینه دا دغینه د مور نوم دی او د دې سړي د پلار نوم زید دی او د دې سړي خپل نوم حارث دی حارث ابن زید دی لیکن مور مشهوره ده د هغې په وجه باندې د دې الک نسبت د دې سړي نسبت چې دی هغه مور ته کېږي لې ورته څه وایي فانا لک جار ارجع واعبد ربک ببلدک فرجع وارتحل معه ابن دغینه دا ابن دغینه ورته څه وایي راځه واپس شه ابوبکر ته به واپس راځې تاله زه امن در کوم زه ستا قوم باندې ګرځمم ستا قوم ته دا وینا کومم یهود او نصارو ته دا ویمم هغوی ته ورځمم هغوی ته وایم چې ابوبکر لما امن ورکړی دی دا زما په امن کې دی دته به څوک څه نه وایم دته به څوک څه نه وایي ابن دغینه راغی په ټول قوم د ابوبکر صدیق باندې وګرځېد رضی الله تعالی عنہ باندې او هر یو ته ووایي چې دا ټول قریش چې دا ټول په دې وخت کې چې کوم قریش خاندانونه وو که نه هغې ته ووایي یو ته ودرېدو په کوڅه کې د ور مخې ته چې ګورئ خبردار ما ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ له امن ورکړی دی او دا ډېر قیمتي سړی دی د خلکو نه بوجونه کموي د خلکو ستړي تکلیفونه په خپل سر باندې اچوي ډېر میلمهدوست سړی دی صله رحمي پالي او ډېر حق پرسته انسان دی دوی به د کلي نه وباسئ دوی به څه نه کوئ د کلي نه به نه وباسئ او د ده ته به دروغجن نه وایي دی چې ځان له څه کوي نه هغه به کوي دا یې خلکو ورسره ښه وکړو چې بلکل چې تا ورله امن ورکړی دی ته خو د القارې مشر د القارې قوم مشر و که نه داسې یو بادشاه چې په چا پسې لاړ شي د تحصیل ناظم و MNA MPA چې په چا پسې لاړ شي دا خبره بیا خلک مني نو هغه ورته وایي چې ټیک ده چې تا راوستی دی مونږ له امن ورکو خو یو خبره وایي زمونږ دا خبره به مني زمونږ دا یو څو قیدونه دا به ځان سره اخلي څه وایي مر ابابکر فلیعبد ربه فی داره یو شرط ورته دا ولګاو دویم ورته څه وایي فلیصلي فیها ولیقرأ ما شاء
دا بم کور کی ورپسې سوی ولا يؤذينا بذلك ولا يستعلن به فإنا نخشى أن يفتنا نساءنا وأبناءنا. دا یو څو شرطونه دا بر علمونی بس راضی دی او ډیره دي شي امن وي وتا. یو بدای چې عبادت په پکور کې دن نه کوي بار ته بنه راوځي مونږ کې او 10 کې تهجد کې نفل کې هر څه کې دن نه وي د خپل رب عبادت چې کې ابدان مونږ هم دن نه کوي او قران چې لولي خپل کتاب تلاوت چې کې هم دن نه کوي بار وي پوښت आवाज نه کوي ځکه چې د بیا مونږ ته تکلیف را رسي او زمونږ زنانا او زمونږ دا واړه چې دین دا برزان سره واړي دا به بیلاری کې دا برزان سره صابیان کی نو دی بدل لا ټول کارونه څه کوي کور کې دان نه واقعیا ختمو بس کو مخه سوي نیمه کې بس کې بیا نیمه کې بس بل جمعه کې وي صحیح ده. نو سوي وتا چې ابوبکر صدیق دته امني لیکن عبادت په بکور کې دن نه کوي کور کې هر چل کې دته بس نه وي لیکن بار باندې کوي دا شرایط یو توله کوي. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو سورہ ذکر عبادت کو منځم کو تلاوت هم کو ټول عبادت کو وسه وکړو دا مزه ورنکړه چې مړه بکور کې بم لاسه عبادت زمون پاله مونږ هغه ته نه رسول ولیکن دې څه وانت کېده چې دا وي په نقش قدم بدل غواړي مونږ ډېر ورځې دا درس په سپیکر باندې خو بیا مزهونه کې مونږ وایره دا حق ته مسله ده خلک کوئی زمونږ دا واړو د زنانه بیلاری کیږي نو که بیلاری کیږي او کنه بیلاری کیږي مونږ وای نه دا حق ته مسله ده او دا په سپیکر باندې کول غواړي دا بس کول غواړي په سپیکر کول غواړي. نو ابوبکر صدیق ته سوې هغه کور کې اصول از عبادت کو لیکن چې مزه ونه کړه نو هغه ځان له کور ماخه ته یو کځه جوړ کو جمعه ته جوړ باغی کې به د الله عبادت کو مونږ به کو او قران مې پته ځل وستو چې قران مې پته ځل وستو او مونږ به کو نو دا دی خلکو دا زنانه چې د مشرکانو دا د قریشو زنانه وي او د يهودو دا زنانه وي دا برا غونډې دی او د ماشومان او د ابوبکر صدیق خواته بناستي وي او داغه د تلاوت په اورېدو هغه تلاوت په اثر کو یو زموږ د تلاوت خلک وایي چې دا رکعات پوس کله ختميږي چې په ناتوي نه د شروع کړه نه وایي چې اوس په کله ختميږي یو زموږ د تلاوت یو هغه عرب او هغه په قران پویدمو ناغه تلاوت په مزه کوله. ابوبکر صدیق خدا سے سړیو لکه حدیث کی راضی وکانا ابوبکر رجل بکان لا یملک عینه اذا قرأ القرآن. ابوبکر صدیق دا سے سړیو کله چې به قران کریم لوستونو په خپل به دستورګونو کې باندې په خپل به جړل نو چې دا مشرکانو دا زنانه مو دراغونډ شوي او دا ماشومان نو چې د تلاوت کو نه هغه به سره جړل هغه به سره سکول هغه به سره جړل نو قران کریم به لوستو التا خلکو ته وي د دې ځای نماز کا ستاد وجه زمونږ واړه خرابيږي ستاد وجه نه زمونږ زنانه بیلاری کیږي دا مسله مکو په اوچت आवाज باندې لکه دې زمانہ کې به والو دا مسله مکو په سپیکر باندې دا مسله مکو په منبر باندې دا مسله مکو په جمعات کې د دې سره زمونږ زنانه خرابيږي دې سره زمونږ ماشومان خرابيږي او ته چې دا بار بار دا خبرې کوي نو دې سره زمونږ دا واړه خراب شي او تل کور کې زمونږ زنانه ناشتي نو هغه چې دغه خراب شي. لیکن ابوبکر صدیق د ځان نه خبره نه کوله قران او حدیث بیانو لیکن په خلکو باندې بد لګیدو د قریش مشرکان راجم شو او وایي چې دې پوښتنه आवाज باندې دلته قران نه بیانې ځان لري پټ پټ وي خپل کور دی د کور مای د خپل جمعات دی خپل ځای دی باغې کې خبره کوي بیا هم خلک دا ځای نه وباسي
هغه داسې نه کوله نه یې منله دغه خلک لاړو ابن دغینه ته وویل چې یاره تا چې کوم سړی راوستی دی ابوبکر هغه زمونږ د هغې اصولو خلاف کار شروع کړی دی اصول مونږ دا یې ښیو چې دیو په کور کې پټ عبادت کوي په پټ اواز باندې او هغه په تیزو باندې قرآن شروع کړی بار عبادت کوي نو داسې کار وکړه چې هغې اصولو ته راوله او دا قرآن پې بند کړه چې دا قرآن بیان نه کړي او دا په تیز اواز باندې ونه وایي عبادت بار ونه کړي مونځ دنه بار ونه کړي او یا داسې کار وکړه چې خپل امن ترې اوچت کړه خپل امن څه کړه هغه ترې نه واله خلک لاړ ابن دغینه پسې ابن دغینه راغی په ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ پسې هغه ته وایي چې داسې کار وکړه چې تاله ما امن درکړی دی نو داسې کار وکړه چې دا قرآن په کور کې په پټه بیانوه په سپیکر باندې مو بیانوه په پټه پټه وایه او دا مونځ په کور کې پټ کوه عبادت د الله پټ کوه او یا داسې کار وکړه چې ما چې تاله کوم امن درکړی دا امن دې ماله واپس راکړه چې زما امن ستا نه چوت شي ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته جواب کی وی دا الله عبادت پټ نشم کوله دا الله کتاب پټ نشم بیانوله او داسې کوله شما چې ستا امن تعالی واپس درکم تا چې کوم امن راکړی دا امن تا ته واپس ته به زما ذمہوار نه کما ته 400 وي زما به خپل خون په خپل سر باندې امن یا ابن دغینه ته واپس چې کله امن واپس کړی ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نو په مکه مکرمه کې په خپل کور کې یو شپه هم نه ده کړې یا چا په کور کې نه دی پرېښی د قریشو چې کوم مشرکانو او د مکې کوم مشرکانو هغې بیا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یوې شپې ته هم کور نه دی پرېښی داسې کار یې ورسره وکړو نو کم از کم چې ځان د صحابو په شان جوړ د هغې په نقش قدم باندې روان شو هغوی به د ځان سره نور خلک مسلمانول په خلکو کې به اسلام راوستو ایمان به پکې راوستو مونږ په چا کې ایمان او اسلام نشو راوستی لیکن چې په ځان کې راولو په بل کې مونږ نشو راوستی لیکن چې څه وکړو په ځان کې راولو نو دا به هم ډېر شي الله دې وکړي چې مونږ ټول کامل ایمان والا جوړ شو مونږ د الله عبادت والا جوړ شو د الله بندگان جوړ شو او چې الله کوم امر مونږ ته کړی دی په هغې باندې روان شو د نبی علیه السلام په طریقو باندې روان شو